أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من بعد the PSL 9 the dropping حوالي سر خبر کو دا احمد شہزاد عمر اکمل شرجیل خان او حیدر علی په حوالی سر او بل طرف ته زیاتر خلک دا وای چې نسیم شاه او دا غرونه د اسلام آباد یونایټیډ د تیم نه درې واڼه به د هغې یو حصه وي او داسې مخکې د PSL په هسټری کې نه دي شوي او دا په سفارش باندې راغلي دي دا دورونه د هغه. نو د دې حوالې سره به خبره کوو د ټولو نه مخکې خو د احمد شہزاد عمر اکمل او د شرجیل خان حیدر علی د دې په حوالې سره خبره کوو چې دا ټیم کې ولې وانغستی شو د اسلام آباد په ټیم کې یا نورو ټیمانو کې یا بل ټیم کې. نو د ټولو نه مخکې خو دا احمد شہزاد د هغه پرفارمنس ریسنټلي په ډومیسټک کې ډېر ښه ویری ویل او د فخر خبره ده. ډېر ښه ګیم یې کړی دی, د هغه پرفارمنس هم ښه دی او فټنس هم برابر دی. د هغه مین وجه دا ده چې زیات تر لکه دا معلومات راځي چې هغه بد اخلاقه دی, غوسه کوي او یا به د عامه خبره واړي تکبر کوي یا داسې په ټیم کې افراد تفری جوړوي. نو د دې نه خو مونږ انټرنلي نه یو خبر چې ټیم کې دوی په ډریسنګ روم کې څه شي یا د هغې نه مونږ نه یو خبر. دا خو صرف د خلکو د خولې ویناګانې. خو احمد شہزاد پلیئر ډېر ښه پلیئر دی, پرفارمنس یې ښه دی, ډېر ښه ګیم کوي او دا چې اول ټیم ته راغی انټرنیشنل ټیم ته نو دې پرډکشن به دا ورکوو چې دا به د راتلونکي شان یو ښه پلیئر وي او دا به د راتلونکي ریکارډ هم ماته د راتلونکي ته به هم مخکې ځي او ډېر ښه ګیم به کوي. او هغه هغسې وه هم خو هغه بس په څه وجه د ټیم نه بار شو. اوس هم د هغه پرفارمنس ښه دي, یاد ته وایي چې دا PSL کې ولې وانخیستی شو. د هغې وجه دا ده چې احمد شہزاد ذاوق مین بیټنګ کوي او هغه اوپنر دی او داسې PSL کې چې موږ وګورو نو هر ټیم سره خپل مطلب اوپنران شته دی چې په هغه په اوپننګ ګیم وکړي ون راؤنډ سیکنډ راؤنډ. نو دا واجب وي. او بل انټرنیشنل ټیم ته چې د هغه راتلل دي نو هغه ایز ا اوپنر دی او په هغې کې هم محابریز دا ویل دي چې ده په PSL کې ښه پرفارمنس وکړو نو دا به زه انشاءالله د انټرنیشنل ټیم حصه جوړوم. خو بدقسمتی نه احمد شہزاد په PSL کې وانغیستی شو, پرفارمنس یې هم ډېر ښه و او د هغه په PSL یو ښه خبره وه چې هغه په PSL کې اخیستی وی او د PSL حصه یې جوړه کړی وی. خو بس داسې ونه شوه. خبره د عمر اکمل چې وکړو نو موجوده وخت کې عمر اکمل ایز ا پاور هیټر بیټنګ کولی شي. نور په ټیم کې د هغې داسې رولز نشته چې هغه ګیم وکړي یا لانګ اننګ وکړي وکټ وساتي. هغه صرف موجوده وخت کې اونلی ایز ا پاور هیټر. داسې مثال به مونږ واخلو آصف علي شو, خوش دل شاه نو د هغوی شان د ګیم کوي او یا اوټ یا چکا لکه اننګز د هغې داسې ډیپینډنسي په هغه باندې نه وي چې دا به ګیم مخکې ویسي. نو هغه سلیکټ نه شو په PSL کې. شرجیل خان چې دی هغه اوټ آف فام دی, موجوده وخت هغه فام ډیر خراب دی او داسې په پلیئر داسې ورځې راځي کله نه کله فام نه بار شي, کله فام کې بیا ټیم ته راشي, بیا چې فام نه لاړ شي ټیم نه وځي. داسې فخر زمان به مونږ والو ورلډ کپ کې اوټ آف فام نو هغه ډیر وخت دپاره داسې ناسو. نو شرجیل خان اوټ آف فام دی او د حیدر علی خو لکه د تیرو دوو کالونه به زه ویم چې د هغه فام نشته په ډومیسټکس کې, د هغه په زیرو باندې اوټ کیدل وي او داسې انټرنیشنل ته خو راتلی نه شي. PSL کې هغه وزیرو نو د هغه په ځای چې یو بل پلیئر وي هغه ینګ ټیلنټ وي او یا د فورین کنټری وي یا بل داسې پلیئر وي او هغه ولوبلی شي نو ډېره ښه به وي چې څوک فام کړي. نو حیدر علی په دغه وجه نه دی اخیستی, هغه فام کې نه دی. داسې نور هم دی, سویب مقصود دی او ټاپ فام دی, امیر یامین دی, هغه بالنګ به ښه وي یا بل څه وجه هغه په دغه وجه نه دی اخیستی. نو دا د سلیکټرانو کار دی. او بله خبره دا چې څوک وایي نسیم شاه دواړه رونه د اسلام آباد یونایټیډ نه ګیم کوي, دا د هغه په سفارش دی یا اصل. نو دا داسې خبره ده. نسیم شاه هغه میسیج به هم تاسو کتلی, د هغې ویډیو کلیپ به هم اورېدلی. هغه میسیج کې وایي چې زه د اسلام آباد یونایټیډ ایز ا پلیئر پارټ یم, زه د اسلام آباد یونایټیډ کلاړی یم, د هغه عیسی یم, خدا هغه کلاړی یم. مطلب زه چیپ سلیکټر نه یم د اسلام آباد چې زه یو کس سلیکټ کړم او په ټیم کې واخلم یا سفارش وکړم, زما دا رولز نشته. نو دا خبره ډیره فزوله ده. او بل زیات تر دا ویل کېږي چې دا د PSL هیسټری کې مخکې نه دي شوي. نو دا د PSL هیسټری کې خو مخکې نه دي شوي, خو په اول ځل به وشي چې درې واڼه رونه او په دې مونږ فخر کوو. او بیا خاص کر د دیر والا په دې باندې فخر دی چې درې واڼه رونه به په یو ټیم کې ولوبېږي. داسې دی الله تعالی کامیاب کړي, انټرنیشنل ټیم ته دې راشي.
نو دا نه وایو. او بل نسیم شاه دا خبره هم کړې ده، د هغې ویډیو کلیپ به تاسو اورېدلی. هغه وایي چې شاه په هغه ویډیو کې دا ویلي دي چې په ځای د دې چې څوک وایي چې د نسیم شاه ورور هونین شاه څلور ویکټې اخیستې دي، عبید شاه پنځه ویکټې اخیستې دي، نسیم شاه ورور. نو د دې نه ښه به دا وي چې ډایرکټ د هغه نوم واخلي چې هونین شاه څلور ویکټې اخیستې دي، عبید شاه پنځه ویکټې اخیستې دي. مطلب زما سره د هغوی داسې څه نشته چې زما د نوم نه ټیج وي. مطلب یا نو په دې سره هغې دا خبره هم کړې ده. نو په دې کې د نسیم شاه د طرفه هېڅ نه سپاره شته، نه بل څه خبره شته دی. خو ټیلنټډ دی، هلکانو کې ټیلنټ دی. نو په دې وجه باندې هغه اسلام آباد یونایټډ د خپل ټیم حصه جوړه کړل ده. نو دا خبره په زول ده، او زمونږ دپاره په داسې ینګ پلیئران ینګ ټیلنټ باندې فخر پکار دی. او الله دې کامیاب لري، او داسې نور پلیئران هم الله ټیم ته راولي چې ښه پرفارمنس کوي. نو نننۍ خبرې زما په دې باره کې.